السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د ریاضیاتو د حساب یوشتمه ویډیو ده په دې ویډیو کې به تاسو جذرونه وپیژنئ راځو جذر د جذر تعریف څه ډول سره دی په تیر ویډیو کې موږ د طاقت څخه یادونه کړو کچیر زه یو څه مثالونه تاسو ته ولیکم مثال که درته ولیکم چې دوه په توان ده دوه د دې مطلب چی شته دوه په توان ده دوه په طاقت کښې مطلب دا دی چې دوه خپل په ځان کښې دوه ورې ضربېږي دوه زر ده دوه ورڅخه جوړېږي جواب یې بالاخره څو راځي دوه دوه څلور یې جواب راځي یا درې په توان ده دوه څه معنا لري درې زر ده درې درې دوه وارې خپل په ځان کښې ضربېږي درې درې نه ورڅخه جوړېږي ادا یې نه د طاقت سره تاسو اشنا یاست مګر که چیرې دا رقم عادت رالل چې د هغه توانونه طبیعي عددونه نه وه مکمل عددونه نه وه نو داسې عدد وه چې کسر وه د هغه لپاره بیا موږ جواب څنګه لاسته راایستلی شو اوس نو که څوک ستاسو څخه سوال وکړي چې څلور شپېته په توان ده یو پر دوه د دې ماته هغه ساده شکل ولیکه لکه دغه ساده شکل چې مو ولیکئ دوه په توان ده دوه ساده شکل څلور دی درې په توان ده دوه شکل چې دی هغه نه دی د دې جواب څنګه دی نو د دې جواب موږ په طاقت کښې نشو ورکولی نو جذري عددونه یا د جذر موضوع چې ده خپله د دغسې عدادو څخه بحث کوي چې د هغه توانونه کسري عداد وي کله چې کسري عددونه سوه لکه یو پر دوه یا درې پر پنځه یا همدا رقم نور کسر تاسو ویل دي هغه رقم عددونه که چیرې رالل د ده په توان کښې نو دا د جذر د دغه جواب بیا جذر ویلی شي اوس نو د دې په معنا باندې تاسو پوهېږئ د طاقت مګر د دې جواب نو اوس څنګه دی دا رقم خو زه نه سم لیکلی چې څلور شپېته په اصلاح سره یا دوه وارې خپل په ځان کښې سره زر کړم یا درې وارې خپل په ځان کښې سره زر کړم نو د دغه یو نوې لیکنه رامنځته کوو نوې لیکنه یې داسې ده څلور شپېته عدد چې هر څه هر رقم عدد چې ودلته اوس څلور شپېته دی څلور شپېته خپله لیکم بیا څلور شپېته د هغه څخه وروسته د ده توان ته مراجعه کوم په توان کښې کسري عدد شته د کسر صورت د ده توان لیکم ښې وروسته په یاد ولري د کسر صورت د دغه عدد توان لیکم د هغه څخه وروسته یوه نښې څخه موږ استفاده کوو د داسې نښې څخه استفاده کوو دا نښه لیکمه په مخرج کې چې کوم عدد دی هغه د دې نښې و دا کونج ته لیکم اوس نو جذر رامنځته شو د دې یو مکمل دې ټولو ته موږ جذر وایو دا یې جذر په انګلیسي کې ورته رادیکلز ویل کېږي رادیکل معنی جذر دغه نور عددونه چې دي اجزاوې د خپل ځان ته نومونه لري دې ته ویل کېږي د جذر درجه درجه د جذر درجه په انګلیسي کې انډیکس ورته ویل کېږي دې ته ویل کېږي مجذور مجذور معنی تر جذر لاندې ولیکه چې مجذور تر جذر لاندې په انګلیسي کې ورته رادیکند ویل کېږي دې ته ویل کېږي توان تاسو مخکې ورسره عدد یاست د څلور شپېته توان چې دی هغه یو دی ټوله چې ویل کېږي موږ دا عدد داسې وایو څلور شپېته تر مربع جذر لاندې څلور شپېته تر مربع جذر لاندې هغه چې درجه دوه وي هغه ته مربع ویل کېږي که درجه درې وه هغه ته بیا مکعب ویل کېږي تاسو دوه هم ویلی شئ مشکل نشته څلور شپېته تر دوهم جذر لاندې یا څلور شپېته تر درېیم جذر لاندې یا څلور شپېته تر پنځم دلته چې هر عدد و تر هغه جذر لاندې ویل کېږي نو دا څلور شپېته په توان ده یو پر دوه دا موږ دغه شکل ته راړولی شو اوس نو ته څنګه د څلور شپېته څلور شپېته په توان ده یو پر دوه د دې جواب نه اوس څه معنا لري تا چې دې شکل ته راواړوئ بای چې جواب یې هم پیدا کړو جواب یې داسې پیدا کولی شو تاسو به دې ځای ته مراجعه کوئ دلته که دوه وه یوه معنا لري که درې وه بله معنا لري که څلور وه بله معنا لري دا چې دلته دوه دي نو د دې څلور شپېته د مربع جذر یا د دوهم جذر د لاسته راوړلو مطلب دا دی چې دوه عدد ته پیدا کړه یو رقم عددونه معنی یو عدد پیدا کړه چې دوه وارې خپل په ځان کښې سره ضرب شي د هغو څخه هغه یو راواخله هغه د دې جواب دی د څلور شپېته په توان ده یو پر دوه جواب چې دی هغه عدد دی څلور شپېته په توان ده یو پر دوه موږ داسې شکل ته واړوئ نو اوس د دې مطلب دا دی چې دوه مساوي عددونه چې سره ضرب شي دوه مساوي دلته چې دوه یي دوه مساوي عددونه چې سره ضرب شي که دلته درې وه مکعب جذر درې مساوي عددونه سره ضرب شي د درو څخه یو راخلي که دلته څلور وه څلور مساوي عددونه چې سره ضرب شوي یو عدد ورسره اخلي او دغه رقم نور دا چې دلته دوه دي نو ته به اوس دا رقم عددونه پیدا کوې چې هغه خپل په ځان کې دوه وارې سره ضرب شوي دي
خپل ځان کې دوهواري نو هغه خو اته دي که اته و اته په ځان کې سره زر کو اته اته څلور شپېته کېږي نو دا رقم لیکم اته زر ده اته دا مساوي کېږي په څلور شپېته سره نو اوس خو دا خو د څلور شپېته په توان د یو پر دوه جواب نه دی زموږ د څلور شپېته په توان د یو پر دوه جواب په کار دی نو د دوو مساوي اعدادو څخه په کټ یو دانه راواخله نو داسې ویلی سي چې څلور شپېته په توان د یو پر دوه دا مساوي دی یو دانه راواخله هغه د دې جواب دی څلور شپېته په توان د یو پر دوه دا مساوي کېږي په اته سره نو که دلته درې وای بیا مو د دوو مساوي عددونو څخه راخیستې که څلور بیا د څلور څخه او داسې نور انشاءالله د دغه شکلونو سره موږ نور هم عدد کېږو اوس نو ټوله موضوع پر دې راغله چې زه د دغه عدد دا د څلور شپېته مربع جذرونه څنګه پیدا کولی سم مکعب جذرونه څنګه پیدا کولی سم او داسې نور یو څو یادونې کوو هغه موضوع ته بیا داخلیږو یو دوې یادونې ډېرې مهمې دي دلته موږ که هر وخت یو عدد تر جذر لاندې لیدی د هغه درجې ته باید چې موږ فهم وکړو دلته به درته ولیکم که درجه تاق وي که چیرې تاسو دغه درجه تاک ولیدل تاک معنی درې و پنځه و اووه و یولس او داسې نور که درجه تاک و د دې لپاره فقط یو جواب سته یا به دغه د ای جواب مثبت وي یا به منفي وي فقط یو جواب یې سته مثال به درته وایم مثال یې دا دی تاسو ته څوک وایي د اتو درېیم جذر لاسته راوړه د اتو درېیم جذر لاسته راوړه د دې مطلب واضح دی یو عدد خپل په ځان کې درې وارې سره ضربېږي د هغو څخه یو عدد یې راخلي هغه نو دوه زر د دوه زر د دوه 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 څلور دوه څلور اته ور څخه جوړېږي نو د دې دواړو څخه به یو راخلي د دې جواب د اتو درېیم جذر معنی هغه دوه دی ته به یوازې دوه ور څخه راخلي نو دغه دوه دا د اته د درېیم جذر لاندې جواب دی ځکه د درو مساوي عددو څخه مو یو راواخیستې ښه اوس نو دا یو جواب یې څه معنی د دې لپاره یوازې مثبت دوه کفایت کوي د منفي اتو لپاره د منفي اتو لپاره درېیم جذر که تاسو لاسته راوړي نو هغه چې بیا منفي دوه دي منفي دوه که درې وارې خپل په ځان کې سره ضرب کړل سي نو بالاخره موږ د هغو څخه یو دانه رااخلو هغه منفي دوه دي د منفي اتو درېیم جذر منفي دوه دي یعنې که منفي دوه خپل په ځان کې درې وارې سره ضرب کړي اته ور څخه جوړېږي د هغو څخه یو رااخلو منفي دوه درېیم جذر دي ښه نو یا د اتو دا یوازې مثبت دوه سوه د منفي اتو دا یوازې منفي دوه سوه دوه عددونه نه ور څخه جوړېږي یو عدد ور څخه جوړېږي راځو که درجه جفت وي که درجه جفت وي بیا څه کېږي دلته یوازې ای ور څخه جوړېږي دلته دواړه مثبت ای هم جواب دي او منفي ای هم جواب دي هغه څنګه په مثال کې موږ داسې وایو مثال څلور دوهم جذر څلور دوهم جذر دا چې درجه ته موږ ګورو که هغه درجه جفت وه نو راسن د ده جواب چې دی هغه موږ د څلورو جذر چې هر څومره سو مثال دوه مساوي عددونه پیدا کوي چې خپل په ځان کې ضرب سي څلور سي هغه دوه دي دوه مساوي عددونه لکه دوه زر د دوه دوه زر د دوه چې ور څخه لاسته راوړه د دې څخه یو راخلي که یو ور څخه راواخلي جواب چې دی هغه دوه دي نو ته مثبت عدد هم نیولی سي منفي عدد هم نیولی سي دلته جواز مثبت نیولی سولی دلته دواړه دا ول ځکه چې که ته چیرې راولاړ سي منفي دوه خپل په ځان کښې دوه وارې سره زر کړې هم مثبت څلورو څخه جوړېږي که مثبت دوه خپل په ځان کښې سره زر کړې هم مثبت څلور څخه جوړېږي منفي په منفي کې مثبت کېږي دوه دوه څلور مثبت په مثبت کې مثبت دوه دوه څلور بالاخره په دواړو حالتونو کښې جواب چې دی هغه څلور څلور راوځي نو د مکتب زده کوونکي دي دا خبره په یاد ولري که د جذر درجه تاق وي د هغه جواب فقط یو شی دی یا مثبت به وي یا به منفي وي که د جذر درجه جفت سوله د هغه جوابونه بیا دوه دانې عددونه ور څخه جوړېږي مثبت یې هم صحیح دي منفي یې هم صحیح دي دا ځکه چې جفت عددونه که خپل په ځان کې سره جفت وارې که خپل په ځان کې سره ضرب سي هغه بیرته مثبت کېږي علامه په علامه کې بیرته مثبت کېږي نو په دا خطر سره دا دوه یادونې چې دي ډېرې مهمې دي
رازو مربع جزر او مکعب جزر موږ څنګه لاس ته راوړلی شو لکه د طاقت لپاره چې موږ دا شکلونه را ساده کړل طاقت مثال دوه پټ باندې درې ساده کولای شو درې پټ باندې شپږ ساده کولای شو یو څوک ته څلوش پته پټ باندې یو پر دوه د دې جواب ماته لاس ته راوړل لکه اوس خو موږ دا یو کوچنی مثال دی موږ اته بل اخره اوس خلاص ته راوړل چې دوه مساویات دونه خپل په ځان کې ضربي دوه غوڅه یو راخلو مربع دي او کچیر درې مساویات دونه خپل په ځان کې ضربي یو ورس اخلی غیب مکعب جزر دی نو دغه کوچنی کوچنی مثالونه دي د دغه اتو د لاس راوړلو لپاره خپل طریقه سته هغه طریقه هم نو موږ د دوه طریقو څخه استفاده کولای شو یو د تجزیه څخه استفاده کولای شو یو عمومي طریقه سته په یاد ولري چې تجزیه د هغه رقم اعدادو د جزر د لاس راوړلو لپاره استعمالیږي چې هغه مکمل جزر ولري معنا چې اشاری برخه و نه لري د هغه لپاره استفاده ورڅخه کیږي د مربع لپاره هم ورڅخه استفاده کیږي د مکعب لپاره هم استفاده ورڅخه کیږي او د څلورم لپاره هم ورڅخه استفاده کیږي پنځم او داسې نور عمومي طریقه چې دا په یاد سره ولري چې عمومي طریقه چې بیا د یوازې مربع جزر موږ لاس ته راوړلی شو په مربع جزر کې اشاری برخه هم ورڅخه لاس ته راځي نو عمومي طریقه یوازې د مربع لپاره د تجزیه طریقه چې د ټولو اعداد لپاره درځو دوه مثالونه مو لیکل دي وسو څلورتیا او درې زره درې سوه پنځه اویا د تجزیه په مرسته موږ څنګه کولای شو چې مربع جزر لاسته راوړو او مکعب جزر مثال یې هم سته بیا به عمومي طریقې څخه استفاده وکړو راځو تجزیه تاسو ویل د داسې یو چوکار څخه استفاده کیږي دغه عدد تاسو تجزیه کوئ دا عدد به چې تاسو تجزیه کوئ تر هغه وخته چې دلته یو پاتې شي د تجزیه لپاره موږ داسې کولای چې دا عدد مو اول د هغه څخه را شروع کوئ د دوه څخه را شروع کوئ کرا کرا مو دا پر دوه باندې ویشل کیږي نو اول د دوه څخه استفاده کوو او که پر دوه باندې وویشي درې درې رسیږي دوه درې شپږ کیږي یو پاتې کیږي یو به د تور کوچ د اتلس بیا نو اتلس پر دوه باندې نه رسیږي دوه نه اتلس کیږي څلور پر دوه باندې دوه دوه رسیږي دا بیا پر دوه ویشل کیږي ځکه چې لومړی عدد یې جفتی دوه باندې بیا دغه کیږي درې پر دوه باندې یو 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 رسیږي یو دوه دوه کیږي یو پاتې کیږي نونس دوه نه اتلس کیږي نه نه رسیږي ځکه دا نونس یو بل پاتې یو به د تور کوچ د دولس دوه شپږ دولس شپږ رسیږي بیا پر دوه باندې د تجزیه کیږي یو نه باندې رسیږي نه ورسره ځای کوو نو چې نونس نونس که پر دوه باندې وویشو دوه نه اتلس نه نه رسیږي دوه نه اتلس یو بیا پاتې شپاړس دوه ته شپاړس بیا پر دوه باندې ویشل کیږي څلور څلور رسیږي دوه څلور ته کیږي یو پاتې کیږي یو به دته ورکړو چې دا اتلس بیا اتلس که پر دوه وویشو نه نه رسیږي نو نه څلوېښت نه څلوېښت بیا پر دوه نه ویشل کیږي پر اوه باندې ویشل کیږي نو راځو اوه څخه اووه نه څلوېښت کیږي بیا پر اووه باندې بلاخره دا به څو سي دا به یو سي تاسو چې کله تجزیه ترسره کړل مهمه خبره یې په دې ځای کې ده کله چې تجزیه خلاصه سوله که چیرې ستا څخه مربع جزر غوښتل سوی و بی چې ته د هرو دوو مساوي عددونو څخه یو یو راواخلې که چیرې مکعب جزر درڅخه غوښتل سوی و بیا به مساوي عدد څخه به چې درې درې راواخلې دا چې دلته مربع جزر دی د اووه سوه څلور اتیا زموږ څخه پوښتنه دا سوې ده چې مربع جزر یې لاسته راوړي نو د دوو مساوي عددونو څخه په دې طرف کښې په دې طرف کښې ګوره دوه دوه دا دوه دوه سره مساوي دي د دې دواړو څخه یوازې ته یو دوه راخیستلی شې دا یې دوه بیا دوه دوه او دوه بیا سره مساوي د دې څخه یوازې ته دوه راخیستلی شې او اووه بیا سره مساوي د دې څخه بیا یوازې اووه یو عدد راخیستلی شي دا ټول عددونه به سره زر کړې بس د اووه سوه څلور اتیاو مربع جزر چې دی هماغه عدد دی نو راځي دوه زر ده دوه زر ده اووه دوه دوه څلور څلور اووه اته ویشت نو د اووه سوه څلور اتیا مربع جزر چې دی هغه اته ویشت دی یا ته داسې لیکلی شې چې اووه سوه څلور اتیا د جزر شکل که یې ولیکې دلته به چې دوه ولیکل شي د اووه سوه څلور اتیا مربع جزر چې دی هغه اته ویشت دی دا د تجزیه په مرسته موږ د دې مربع جزر لاسته راوړي راځي مکعب جزر لاسته راوړو مکعب جزر لپاره هم د داسې یو عدد څخه استفاده کولای شو د دغه طریقې څخه استفاده کولای شو تجزیه کوو یا داسې تجزیه کوو چې هغه به چې د دوه څخه را شروع شي د دوه دا یو عدد یې صفر او جفت نه دی نو موږ نور د ویش قابلیتونه پېژنو نور د ویش قابلیتونه پر پنځو باندې دا ویشل کیږي لومړنی عدد یې پنځه دی که پر پنځو باندې دا وویشو درې نه رسیږي درې نورو سره ځای کوو چې درو جېش شي درو جېش که پر پنځو باندې وویشو پنځه شپږ جېش شپږ شپږ رسیږي درې پاتېږي درې به بېرته دا اووه ته ورکړو چې اووه دېرش شي اووه دېرش که اووه ته ورکړو پنځه اووه پنځه دېرش دوه بیا پاتېږي دوه که دا پنځو
ته ورکو 25 پر 50 باندې 15 کیږي بیا پر 50 باندې شپږ پر 50 باندې یو یو رسیږي یو پاتیږي به د ته ورکو چې دا ولسی درې 15 لس کیږي دوه بیا پاتې سي دوه به د ته ورکو چې 25 که پر 50 باندې وویشو 15 بیا پر 50 باندې ویشل کیږي یو نه باندې ویشل کیږي ډیر لس دوه به ورکو دوه 15 لس کیږي درې پاتې سو درې چې پاتې سي دا بل ته به ورکو چې 15 سي 15 15 15 رسیږي دا پر 50 باندې نه ویشل کیږي پر درو باندې ویشل کیږي راځو درو ته پر درو باندې که یو ویشو درې نه وویشت نه نه رسیږي بیا پر درو باندې ویشل کیږي درې درې نه ورڅخه جوړیږي بیا پر درو باندې ویشل کیږي یو یو رسیږي نو اوس ښه په یاد ولري که چیرې زموږ څخه مکعب جزر دلته مربع جزر غوښتل سوی و دلته مکعب جزر د مکعب جزر د لاسته راوړلو لپاره تجزیه ترسره کړه د درو مساوي عددونو څخه فقط یو حق لري چې راواخلي دا یې درې مساوي عددونه د درو څخه فقط یو راخلي او دا یې درې مساوي عددونه د دې څخه فقط یو راخلي دوی سره زر کړو بس دغه یې مکعب جزر شو ولاړ شه داسې ولیکه چې درې درې اووه پنځه د دې څوم جزر دلته درجه درې ده درېیم جزر دا مساوي دی درې درې زر ده پنځه سره بالاخره پنځه لس ورڅخه جوړیږي پنځه لس که درې وارې خپل په ځان کې زر کړو درې زره درې سوه پنځه اویا ورڅخه جوړیږي نو دا د تجزیې په واسطه سره شوه یو ځل بیا یادونه کوم د تجزیې په مرسته د هو عدادو جزرونه موږ راایستلی شو چې هغه مکمله جزرونه ولري لکه اوس 15 یو مکمله حصه ده که چیرې اشاریه برخه ولري هغه بیا نسو کولی بل عمومي طریقه چې بیا ده د عمومي طریقې څخه بحث کوو عمومي طریقه یوازې د مربع جزر د لاسته راوړلو لپاره طریقه ده هغه موږ نسو کولی چې مکعب جزر یا څلورم جزر پنځم جزر محاسبه کړو عمومي طریقه څنګه ده مثال زه غواړم د اووه سوه څلور اتیا مربع جزر لاسته راوړم نو اووه سوه څلور اتیا خپله لیکې دا یې اووه سوه څلور اتیا چې ولیکل د هغه لپاره بیا د داسې یو چوکار څخه استفاده کیږي داسې چوکار ورته لیکې داسې یو چوکار داسې چوکار چې ولیکئ اوس نو اوس به څه کوي دلته د لومړي ځل لپاره دا عدد کوچنی دی که هر څومره لوی عدد هم وي مشکل نشته د راسته طرف څخه دوه دوه عددونه جلا کیږي ښه ورته متوجه سي د راسته طرف څخه به چې دوه دوه عددونه جلا کیږي د راسته طرف سو دوه دوه عددونه به چې اول جلا کیږي څلور اته دا دوه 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 عددونه دا دي مثال که نور عددونه و بیا دوه جلا کړه بیا دوه جلا کړه پای که دوه پاتې سول که یو پاتې سو که یو پاتې سو اوس ته دلته خپل د ځان سره خانې یاداش کړه داسې خانې په دې ځای کې لیکل کیږي نو که به دا خانه غټه ولیکو چې معلومه سي هلته داسې خانې درې خانې به درته ولیکم چې ښه درته اسانه سي دغه درو خانو ته عدد ورلیږي دې درو خانو ته څنګه عدد ورلیږي اصلي موضوع ده دا دوو خانو ده په دې دوو خانو کښې به دا رقم عدد لیکې چې سره ضرب سي اووه ورڅخه جوړ سي یا د اووه څخه کوچنی عدد جوړ سي دا دلته یوه خانه پاتې سوې ده موږ د اووه خبره کوو که چیرې فرض که دلته دوې خانې پاتې سوې مثال اتاویا پاتې سوې بیا به چې دوه عددونه پیدا کول چې اتاویا ورڅخه جوړ سوي وه یا د اتاویا څخه کوچنی دا چې اووه دي نو یوازې تاسو خپله فکر وکړئ کوم دوه عددونه دي چې خپل په ځان کې سره ضرب سي چې اووه سي یا کوچنی سي که چیرې راسو دوه ته دوه دوه څلور صحیح دي که درو ته راسو درې درې نه هغه زیاتېږي تر اووه باید چې زیات نه سي نو دوه مو جوړ کړو دوه دلته ولیکه دوه دلته ولیکه او دغه درېیمه خانه چې مې درته لیکلې ده دلته هم دوه دا اسانه طریقه ده نو اوس دوه به په دې دوو کې ضربه یې دوه دوه تر دې لاندې لیکل کیږي دوه دوه څلورو څخه جوړیږي دلته په دې ځای کښې د جمع عملیه اجرا کیږي په دې ځای کې د تفریق عملیه ښه یې درسره په یاد کړئ دلته د جمع عملیه چې کله اجرا سي د دوو دوو څخه څو جوړیږي دوه دوه که سره جمع کوي څلور بالاخره ورڅخه جوړیږي دلته د اووه څخه که څلور لاړ سي بالاخره درې پاتېږي ادا یې درې اوس نو دغه عملیه چې ده په تقسیم کښې موږ یو یو عدد راکښته کوو د جزر دا طریقه چې ده تاسو باید چې دوه دوه عددونه راکښته کوي اته و څلور دواړه یو ځای راکښته کیږي اته و څلور دواړه راکښته کوو دا یې اته دا یې اته دا یې څلور درې سوه څلور اتیا ورڅخه جوړ شوه د هغه رقم خانې چې مې درته لیکلي دي د هغه خانې نو بیا تکرارېږي د هغه عملیه چې ده بیا تکرارېږي دلته باید چې تاسو داسې خانې ولیکئ اوس نو ته دا رقم عدد دلته لیکې
چې هغه عدد باید چې دلته هم ولیکل سي دغه عدد که به دې ټول عدد کې زر سي باید درې سوه څلور اتیا ورڅخه جوړ سي یا د هغه څخه باید چې کوچنی عدد جوړ سي. نو که راسو که اوه ورکو دلته اوه ورکو شپږ د ځان تاسو باید فکر وکړئ یو څه فکر غواړي. ده په مثال اوه ورکې اوه اوه نه څلوېښت دلته نه راځي او څلور پاتېږي څلور اوه اتهویشت اتهویشت نو دوه سوه تقریبا کمیږي عدد چې دی کمیږي باید چې موږ اته ورکو دلته فرض کړه مثال اته ورکوو دا یې اته دا یې اته په دې ځای کې هم باید چې اته ولیکئ اته اته څلور شپېته اته اته څلور شپېته دغه ما درته وویل چې دغه عدد په دغه ټولو کې ضربېږي اته اته څلور شپېته شپږ په اته سپله څلور شپږ څلورویشت پنځهویشت شپږویشت اوهویشت اتهویشت نهویشت دېرش نو شپږ هغه وه دا به درې سوه څلور بالاخره ورڅخه جوړ سي. نو اوس راځو په دې ځای کښې د جمع عملیه اجرا کېږي شاید چې شباسي وي یو وار به بیا عملیه وګورو اته اته څلور شپېته شپږ پاته سوله څلور اته دو دېرش شپږ هغه دي دا به اته دېرش ورڅخه جوړ سي وبښئ دلته اته دېرش راځي دا یې اته دېرش که چېرې دا سره تفریق کوي دلته ټوله صفرونه پاتېږي او دلته نور دوه عددونه هم نشته چې تاسو یې راکښته کوي. هر وخت چې دغه حصه صفرونه سوله نو د هغه څخه وروسته عملیه چې ده درېږي نور عملیه چې ودرې دې ځای ته موږ نه ګورو چې اته څلوېښت اته خو دا دې بیا هم سره جمع کېږي هغه ځای ته موږ متوجه کېږو نه یوازې دلته چې صفرونه پاته سي او دلته عددونه هم خلاص سي نور نو زموږ جذر چې دی هغه دغه د سر دوه عددونه دي دا دوه عددونه اتهویشت د اتهویشت دا د اوه سوه او څلور اتیاو مربع جذر اتهویشت دي معنی که دوه واره اتهویشت خپل په ځان کې سره زر کړو اوه سوه څلور اتیا ورڅخه جوړ شي نو داسې به ولیکم اوه سوه څلور اتیا چې موږ یې مربع جذر لاسته راوړي مربع جذر دا مساوي دي په اتهویشت سره اتهویشت چې دي لاسته راوړه د دې مطلب نو چه دي د دې مطلب دا دی چې اتهویشت چې دوه واره خپل په ځان کې سره زر شي دا چې مربع دي نو دوه واره چې خپل په ځان کې سره زر شي اوه سوه څلور اتیا بالاخره ورڅخه جوړېږي. نو تاسو د دې عملیې په واسطه سره یوازې مربع جذر لاسته راوړلی سي اشاري برخه که ولري که یوه نه لري کولی سي چې تاسو یې لاسته راوړئ. نو دا د نن ورځې موضوعات چې جذر تاسو وپېژندئ او همدارنګه د مربع جذر او د موکب جذر د لاسته راوړلو طریقې پر دغه باندې نور مثالونه انشاءالله د یویشتمې ویډیو په کومکي ویډیو کې به موږ تاسو سره شریکوو. تاسو هم خپله کوښښ وکړئ چې یو عدد ولیکئ د ځان سره او بیا په عمومي طریقه سره یا د تجزیې په مرسته سره د هغه مربع جذر لاسته راوړئ. خیر سي.